بسم الله الرحمن الرحيم. هذا شورت كليب سرولم يو ريكويست يو سبا من ذكرت يو ما شروع كلو چه يو پیشنٹ ده هغه ته پمپرز ضرورت ده طويل بيموري وي کنه په کارت باندې خلک پروت دي ډېر خلک دي چې په کارت پروت دي الله دې ته شفای کامله نصیب کی نو پمپرز ضرورت ده وته دا نه پېنی پښتو کې ته نه پېی او اندازې کو ته پېپر دی ایکسترا لار وی کا ایکس ایل وی کا ایکسترا لار وی یا غي ضرورت دی جی نو کچا سره وی مو ته مخ کې چایلیو مو ته مخ کې چایلیو هغې نو کې ضرورت نو نو اوس درته وی بل دوتان درته وی چې داسې مریض دی که ته سره پېمپر سره ته چا وی نو زه په سټېټس بیر کوم ګوره کچا سره په دې کلي کې وی یا سو خیر خیر زکوت یا خیرات کوي نو مو دا مشوره د هغو ته چې که چا سره موجوده وي خوشا خبره سړی ورته ویر کوي که نه وي نو خپل خیر زکوت هغه نه دی ورته پکې یوه عیسی وچوي نو هغه به هغه مریض ته به اسانه شي هغه به ورباندې دلته کې پیمپرز ولي دلته کې هغه دي های کوسټ لري پیمپرز ګران دي هغه بنده ستر دی که نه په کارت پروت دی نو الله دې فراخ هم وکړي خو دغه ضرورت ولي سره د یو وړکې ونې کلیپ کولو چې هغو ته پیمپرز ضرورت دی نو که چا سره چا سره موجود وي خو ټیک ته ما سره دې کانټیکټ وکړي که بیا چا سره نه وي نو هغه خبره چې بیا دې زه بیا هغه وکړم خیر که چا سره نه وي نو که چا سره خیر زکوت وي نو هغې کې به ورته بیا ویر کړو هغې کې به ورته بیا وکړو خو چې هغې په پلې دم کار وشي که نه مقصد مو دا دی چې انسان ته آسانی جوړه شي بس مقصد مو دغه دی چې انسان ته آسانی جوړه شي هغه غریب دی هغه نه شي اپورټ کوی نه شي اپورټ کوی نو موږ کوشش دا وي چې هغې خلکو ته اپروچ وکړو چې کوم یو سیز نه شي اپورټ کوی نو دا هغه مې دی نو چې چا سره ما سره کانټیکټ وکړي پرایویسي خیال به ساتو زه به دا کور وشي یم چې پلانی کور کې دغه مریضه ده پرته را ودې ته ورسوی بس او که ما سره کانټیکټ کوي ما سره دې کانټیکټ کوي که نه بیا زه به ورته کور وشي یم او که ما سره څه قسم ته څه خبره وي چا سره موجود وي پیمپرز نو ماته دې وي زه به ورته کور وشي یم هلته دې ورورسوي بس دغه مې ریکویسټ دی الله دې مونږ نه دغسې انساني یومینټي ته کور ولي چې چا فشار وشو چې سکوړه غوندې زندګي تېره نه کړو تشې خبرې ونه کړو د ځین تلاش غوندې د ژوند تېر نه کړو د چا فشار وشو ډېره مننه بیا به انشاءالله بل کلیپ سره حاضر شم تر هغې پورې محترم نټرو ته دا وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.